که بنده د پاک سبحان دی خو شیطان دی، په چهره د مسلمان دی خو شیطان دی. که بنده د پاک سبحان دی خو شیطان دی، په چهره د مسلمان دی خو شیطان دی. زه به څه درته صفت د مشر وکړم، زمونږ مشر په مونږ ګران دی خو شیطان دی. زه به څه درته صفت د مشر وکړم، زمونږ مشر په مونږ ګران دی خو شیطان دی. سپینه ګیره سپین پټکی په سر کړی د کعبې په لور روان دی خو شیطان دی. سپینه ګیره سپین پټکی په سر کړی د کعبې په لور روان دی خو شیطان دی. ځکه تل د کلي سپي ورپسې غاپي، دا زمونږ د کلي خان دی خو شیطان دی. ځکه تل د کلي سپي ورپسې غاپي، دا زمونږ د کلي خان دی خو شیطان دی. په گفتار کې تضاد د امن وینم، پیروکار د باچا خان دی خو شیطان دی. زه احساس ورسره څه وکړم علمه، زه احساس ورسره څه وکړم علمه، دا سړی زما ارمان دی خو شیطان دی. نن مې بیا سترګه رپیږي، خدایه خیر کړې، یو سړی راته یادیږي، خدایه خیر کړې. زمونږ چم کې چار چاپیره خاموشي ده، بره چم کې سپي غاپیږي، خدایه خیر کړې. زمونږ چم کې چار چاپیره خاموشي ده، بره چم کې سپي غاپیږي، خدایه خیر کړې. نه پوهیږم چې د چا ازار وهلي، پښتانه مدام قتلیږي، خدایه خیر کړې. په بهار کې د خزان رنګونه ښکاري، له ګلونو پاڼې لویږي، خدایه خیر کړي. نه پرې زور شته نه یې زور شته چې دا ولې، نه پرې زور شته نه یې زور شته چې دا ولې، بند په بند څانګې متیږي، خدایه خیر کړي. د کمبختو په کوڅه کې شنه شنه کاڼي له اسمانه راوریږي، خدایه خیر کړي. د ژوندون په نري تار پورې زوړند یم، د ژوندون په نري تار پورې زوړند یم، یوه ورځ به په ما شلیږي، خدایه خیر کړي. حال کوای او که نه وای سهره، حال کوای او که نه وای سهره، هر سړی په تا پوهیږي، خدایه خیر کړي.